سلامونه جوړ تازه. د سپورت په ډیپلوماسۍ کې یوه اصطلاح ده چې ورته سافت پاور ویل کیږي. سافت پاور څه معنا؟ سافت پاور دا معنا چې هیوادونه د خپلو بهرنیو تګلارو د اهدافو د ترلاسه کولو لپاره له زور څخه کار نه اخلي، له جګړې څخه کار نه اخلي، وسله نه کاروي، بلکې اسانه لاره غوره کوي، ساده لاره غوره کوي چې اغیز یې هم جوت او څرګند وي، چې هغه لاره کیدای شي فرهنګي لارې چارې وي یا بالخصوص د ورزش او د سپورت لارې چارې وي. بدون د شک چې په اوسني عصر کې ډیر هیوادونه د ورزش له لارې په سیمې او نړۍ کې د خپل نفوذ د پراخولو هڅې کوي او تر یوې اندازې پورې دغو هڅو نتیجه هم ورکړې ده. په همدې خاطر دې ته سافت پاور ویل کیږي. شاید افغانستان په اقتصاد او په سیاست او په امنیت او په نورو برخو کې په سیمې او نړۍ باندې خپل اغیز ونه لري، خو د کرکټ له لارې افغانستان په نړۍ او بالخصوص په سیمې کې ډیر اهداف ترلاسه کړي دي او ډیر اهداف ترلاسه کولی شي. دا څه معنا؟ دا په دې معنا چې د کومې ورځې نه چې د افغانستان کرکټ نړیواله سټیج ته راغلی دی او افغان لوبغاړي په نړیواله سټیج کې څرګندېږي او په نړیوالو لیګونو کې لوبیږي، دوی د پښتو ژبې لپاره کار کړی دی، دوی د افغانستان د فرهنګي او مذهبي ارزښتونو د تعارف او د تشهیر او د پیژندلو لپاره کار کړی دی او د دې ترڅنګ د افغانستان د ځینو تولیداتو د معرفي کولو په برخه کې هم دوی هلې ځلې کړي دي. له دې شروع کومه چې د پښتو ژبې په تشهیر او په مشهورولو او په دودولو کې افغان لوبغاړو څومره کار کړی دی. البته زما دا خبرې دا معنا نه لري چې هیڅ کار نه دی شوی د پښتو ژبې لپاره. د پښتو ژبې لپاره زموږ په عصر کې په دې تیرو 3-4 لسیزو کې څومره کار شوی دی، هیڅ وخت کې دومره کار نه و شوی او هر چا چې یو حرف هم په پښتو کې لیکلی وي او یا لیکل کولی شي، خدای دې ورته اجر ورکړي. خو زه غواړم چې فقط دغه په کرکټ کې د پښتو ژبې د تشهیر لپاره چې څومره هڅې شوي دي زموږ لوبغاړو کړي دي هغه ته لنډه کتنه وکړم. قصه له کوم ځای نه شروع کیږي په کرکټ کې؟ البته کله چې په 2018 کال کې زموږ لوبغاړي مجيب الرحمن د پنجاب لوبډلې لپاره لوبه وکړه. د پنجاب د لوبډلې مالکه د هند مشهوره سینمایي ستوري پریټي زنټا ده. مجيب الرحمن د پریټي زنټا سره معرفي کیږي او پریټي زنټا سره سلام علیکم مجيب، څنګه یې؟ ښې جوړې؟ شاید دا بیخي ساده ټکي وي، 2-3 ټکي دي بدون د شک، مګر د دې 2-3 ټکو اغیز دومره زیات و چې د پریټي زنټا دغه ویډیو میلیونونه خلکو په نړۍ کې په هند کې د هند نه د باندې لیدلې ده او دنیا ته یې وښودله چې پښتو ژبه یوه ژبه ده چې میلیونونه انسانان پرې خبرې کوي او پریټي زنټا غوندې یوه نړیواله ستوري هم غواړي چې په دې ژبې باندې پوهه شي او په دې ژبې باندې د خبرو کولو جوګه شي. شک نشته چې په هند کې د جواهرلال نهرو پوهنتون کې د پښتو څانګه شته، ډېر کار یې کړی دی. آل انډیا راډیو کې هم د پښتو خپرونې شته، هغوی خپله هم ډېر کار کړی دی. نور د خدای هم ورته وس ورکړي چې هلته افغانان او پښتانه ډېر کار وکړي، مګر د پریټي زنټا او د مجيب د مکالمې دغه وړه برخه د پښتو ژبې لپاره دومره کار وکړ چې شاید په ډیرو نورو برخو کې دومره اغیز ونه لري لکه په دې کې چې دومره اغیز موږ ولیدو. ځکه له دې وروسته دغه ویډیو خپره شوه په نړیواله سټیج کې چې پریټي زنټا میلیونونه مینوال او فالوورز لري په سوشل میډیا کې، هغې په خپلو پاڼو باندې دا ویډیو خپره کړه، نو څومره خلکو ته به رسېدلي وي. سلام مجيب. سلام پری. دیر وقت بعد میں ولیدے. ہم دیر وقت بعد ولیدے. سنگے. اے متا سنگے. زاخیم. تیرا منانا. Manana, thank you for being my coach, my dialogue coach, huh? Dira Manana. مجيب ښه استاد و او پریټي زنټا ښه شاګرده ده، ځکه پریټي زنټا بیا پښتو پرې نه ښودله او اوس هم کوشش کوي چې پښتو ژبه هماغسې زده کړي او روانې وساتي. اوس مجيب الرحمن د ممبئی انډینز په لوبډلې کې دی او زموږ بل لوبغاړی عظمت عمرزی ورغلی پنجاب ته. عمرزیه ګوره د مجيب د درسونو لړۍ پرې نه دی، د یوې مرکې کې تازه مرکې کې ویلي وو که پریټي زنټا وغواړي نو دا به ورسره مرسته کوي. نو زموږ هیله دا ده چې دا لړۍ پرې نه دی. د پریټي زنټا ور اخوا کله چې پریټي زنټا دا کار وکړو نو دا مسله لږه نوره هم پراخه شوه، له هند نه د باندې ووتله.
زموږ لوبغاړو په نورو لیګونو کې چې لوبې وکړې تاسو پوهیږئ چې په هر لیګ کې د بېلابېلو هیوادونو لوبغاړي لوبېږي د بېلابېلو فرهنګونو بېلابېلو مذاهبو بېلابېلو ژبو نو دا لوبغاړي په خپلو کې سره کینې مکالمې کوي خبرې کوي د خپل هیواد د خپل فرهنګ د خپل مذهب د خپل ژبې په اړه یو بل ته معلومات شریکوي او د لیګونو یو ښه والی هم همدغه وي چې دغه لوبغاړي او د بېلابېل فرهنګونه مذهبونه او ژبې او ملتونه سره وصل کوي او د یو بل د تجاربو نه او د افکارو نه او د معلوماتو نه استفاده کوي زموږ لوبغاړي چې په نور لیګونو کې هم دوی ولوبېدل نور لیګونو ته هم لاړل نو نورو لوبغاړو هم دا شوق پیدا کړ چې پښتو ژبه زده کړي د ګربز دا ویډیو وګورئ څنګه وه ښه الحمدلله ماشاءالله ماشاءالله do you like پښتو I love پښتو ماشاءالله راځي السلام علیکم دل بھائی وعلیکم السلام څنګه خیم ته څنګه الحمدلله ماشاءالله یو پښتو راځي پښتو راځي ماشاءالله ماشاءالله just I will ask from main bhai again څنګه ښه الحمدلله ګربز په دې ویډیو کې د انګلند دوه مسلمان لوبغاړي معین علي او عادل رشید ته پښتو زده کوي که څه هم دوی ته پښتو سخته ژبه ښکاري خو زه مطمئن یم که ګربز هڅه وکړي نو دوی به یې ښه شاګردان شي ځکه چې ګربز یو ښه استاز دی هم په کرکټ کې او هم په پښتو ژبې کې هم ښه استاز کیدی شي خو د پښتو ژبې د زده کړې دا بهیر دومره ګړندی او دومره زیات شو چې حتی ځینو مبصرینو هم کوشش وکړه هڅه یې وکړه چې پښتو ژبه زده کړي د مبصرینو په اړه تر خبرو مخکې د ګربز یوه بله لنډه ویډیو هم ګورو چې د جنوبي افریقا د یو لوبغاړي سره هڅه کوي چې د پښتو ژبې څو ټکي ور وښیي اوزه پښتو سره مینه لرم oh nice بچا څنګه منانا د 2019 کال په نړیوال جام کې په انګلند کې د افغانستان د ملي تلویزیون یوه ډله هلته وه کاري ډله هم وه چې کار وکړي د لوبو په اړه معلومات ورکړي راپورونه خپاره کړي زه هم ورغلی وم په دې ډله کې ډیوه پتنګ هم وه چې د افغانستان د کرکټ د ښځو په برخه کې لومړنۍ ویانده او مبصره وه چې د هغې ځینې په پښتو دري او په انګلیسي باندې افغانستان او نړۍ ته د افغانستان د کرکټ په اړه خپرونې کولې جالبه ماته دا وه چې دې د کرکټ د نړیوالې شورا د یوې مبصرې سره په یوې مکالمې کې هم په همدې مسلې باندې خبرې کولې هغه مبصره ورته وایي چې ما ته پښتو ژبه وښایه ډیوه پتنګ هڅه کوي چې ورته پښتو وزده کړي سلام ښه راغلاست سلام ښه راغلاست ښه راغلاست دغه ټولې مسلې که راټولې کړو دا خبره کولی شم دا ادعا کولی شم چې کرکټ د پښتو ژبې د ودې او شهرت په برخه کې خپل رول لوبولی دی خپل اغیزې ثابت کړی دی او زموږ او دا ټول کریډټ زموږ لوبغاړو ته ځي زموږ د لوبغاړو د کور ودان دي چې په هر ځای کې هڅه کوي چې د خپل هیواد او د خپلې ژبې هغه حیثیت او ارزښت وساتي او هڅه کوي چې دنیا ته وښیي چې افغانستان هغسې هیواد نه دی چې په رسنیو کې پرې خبرې کېږي افغانستان مینهناک خلک لري افغانستان ښه غني فرهنګ لري ښه غني ژبه لري یو ځل مې په یوې مرکې کې د فضل حق فاروقي نه پوښتنه وکړه چې تاسو په لیګونو کې د بهرنیو لوبغاړو سره مخامخ کېږئ نو د ژبې په اړه هغوی څه وایي چې پښتو ژبه زده کوي دري ژبه زده کوي موږ سره په ټیم کې عادل رشید ده او معین علي چې دا د عادل رشید ملګری ده هر ماښام موږ لاندې ځو کینو هغه هلته ناست عادل رشید هره ورځ یو لغت زده کوي ما ته وایي چې دا څنګه چې چا نه پوښتنه کوي تا نوم چیرې څنګه به وایي هغه یې اوس زده کړي چې ورځ ستا نوم چې ده څنګه یې دا ډېرې خبرې زده کړي هغه وایي بله بیا زه راځم یا مجیب سره ملاوي جا سره ملاوي زه پښتو وایم هلته هغه یو ویډیونالیست هم چې ده هغه چې یو دوه لفظ زده کړي بیا ډایرکټ هغه زموږ منیجر د هغه ته میسج وکړي پښتو ورسره لګیا وي جالبه ده نو رښتیا هم کرکټ او ورزش د هیوادونو د ولسونو او د قومونو ترمنځ د فرهنګونو د ژبو د تبادلې ښه وسیله ده او تاسو دغه د دې خبرې ثبوت یاست د ژبې اخوا که موږ په فرهنګي اړخ باندې خبرې کوي او یا په مذهبي ارزښت باندې خبرې کوو نو په هغه کې هم زموږ کرکټ او زموږ لوبغاړو خپله ونډه اخیستې ده خپله برخه یې اخیستې ده یو مثال زه تاسو ته دا درکوم چې یو ځل په همدغه آی پی ایل کې لوبې په روژې کې وشوې زموږ راشد خان هم په آی پی ایل کې و
نو د سره د نورو هیوادونو لوبغاړي هم یو د نیوزیلند لوبغاړی او بل ډیوډ وارنر د استرالیا لوبغاړي دا دواړه ورسره وو. راشد خان روژې نیولې نو دوی هم هڅولي وو چې راځئ یوه هڅه وکئ روژه ونیسئ. روژه صحیح ده موږ مسلمانان زموږ لپاره ثواب لري خو شاید تاسو له صحي پلوه یو ښه نوې تجربه تاسو ته وي او که موږ کوشش کوو تر اخره راسره ونیسئ. دا په خپله هغه د مذهبي ارزښتونو د پیژندلو یوه لړۍ ده چې یو انسان غواړي بل انسان ته د خپل مذهب هغه ارزښت ور وښیي. David, how's your fasting today? Good, but I'm very thirsty and very hungry. My mouth is so dry. Yeah. Ken, how you feeling? Very good, thanks. Guys, these two legends are having fast today. It's a pleasure to have them here on the table. Very difficult. او همدغه راز په یوې بلې ویډیو کې زموږ بل لوبغاړی قیس احمد هڅه کوي چې ډیوډ وارنر ته د مسلمانانو د اختر په اړه معلومات ورکړي او هغه ته وایي چې تاسو په پښتو ژبې کې د اختر مبارک. السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، اختر مو مبارک شه. منځونه روزې داخل د غازیانو اجانو کې حساب شي. خدای وکړي چې ښه اختر هم پیل کړی وي. نن ډیوډ وارنر هم اختر مبارکي درکوي. عید مبارک، اختر مبارک. Thank you. چې د فرهنګ خبره کوو یوه بله خبره مې هم ذهن ته راغله. هغه خبره دا ده چې څه موده مخکې ځینې نړیوال مبصرین افغانستان ته تللي وو. دوی په افغانستان کې د شپږیزې د لوبې په مهال په لوبو باندې تبصرې کولې او د تبصرو ترڅنګ یې ځینې اصطلاحات هم په پښتو کې کارول لکه شپږیزه چې شپږ منډې ته ویل کېږي، دا څلوریزه چې څلور منډې ته په کرکټ کې ویل کېږي. خو جالبه خبره دا وه چې دوی یوه ورځ د افغانستان په دودیزو جامو کې راڅرګند شول، جامې، بوټان او واسکټې په تن وو. دا په خپله د کرکټ له لارې د افغانانو د فرهنګ د پیژندنې نړۍ ته د افغانانو د فرهنګ او جامو او دود او دستور د پیژندنې یوه ښه لړۍ ده. سکندر رضا یو ځل تللی و افغانستان ته په شپږیزه کې لوبېدلی و، لوبغاړی و. د نورو هیوادونو ځینې نور لوبغاړي هم ورغلي دي. د ده سره په یوې مرکې کې زموږ ملګري حکمت سروش پوښتنه کړې وه چې افغانستان یې څنګه ولیدو، د افغانانو فرهنګ او فرهنګي مسایل، دا مسایل مینه پالنې، دا مسایل یې خوښ کړل که نه. سکندر رضا ځواب ورکړی و. زما په فکر د نړۍ په هر کونج کې شهرت په دې معنا دی چې ډیر خلک تاسو ته دعاوې کوي او تاسو سره مینه لري او افغانستان د خپل میلمه پالنې لپاره مشهور دی. خلک ډیر ښه دي. دا ستاسو په کلتور کې ده چې خپل میلمه ته درنښت ورکړئ. دا ډیره ښه ده. ما ډیر مینوال پیدا کړل، ډیره مینه مې ولیده. زه له دوی ټولو نه مننه کوم. افغانستان داسې یو هیواد دی چې شاید ځینې ښه تولیدات ولري، لکه موږ د قالینو ښه صنایع لرو، د وچې میوو د تولیدات لرو، بالخصوص جلغوزې، پسته او بادام. زعفران په افغانستان کې تولید کیږي. دا هغه مسایل دي چې افغانستان کې شته او یوه ادعا دا ده چې د سیمې ځینې هیوادونه د افغانستان تولیدات په خپل نوم باندې بهر ته صادروي. خو کله چې د کرکټ خبره کیږي، د افغانستان د کرکټ لوبغاړو نړۍ ته د افغانستان د دغو تولیداتو په پیژندلو کې هم مهمه ونډه وښودله او غیر مستقیما یې نړۍ ته وښوده چې دا د افغانستان صادرات دي. که د نورو هیوادونو په نومونو درځي نو پام مو وي. مثلا افغانستان څه موده مخکې د جنوبي افریقا سره په متحدو عربو اماراتو کې لوبې لرلې. دوی هلته ورته وچه میوه هم ډالۍ کړه او غالۍ قالینې هم ورته ډالۍ کړلې او زعفران یې هم ورته ډالۍ کړل. چای و ذایقه ورسره ښه کېږي او دا خبره یې هم ورته وکړه که تاسو یې په چل نه پوهېږئ نو زما کوټې ته راشئ، زه به یې درته چل وښیم. I'll teach you how to use that saffron tea. Okay, come to my room. د افغانستان کرکټ له شک پرته چې نړۍ ته د افغانستان د یو مثبت تصویر په ښودلو کې ډېره مهمه ونډه لوبولې ده. یو خو هغه مسایل دي چې افغانستان لوبې ګټي او افغانان خوشحاله کیږي. د دې ترڅنګ چې په افغانستان کې دننه د قومونو په یووالي، د ولسونو په یووالي کې دغه لوبې بالخصوص کرکټ مهم رول لوبوي. د افغانستان نه د باندې هم نړۍ ته، د سیمې هیوادونو ته د افغانستان د ژبې، د افغانستان د فرهنګي او مذهبي ارزښتونو، د افغانستان د تولیداتو او نورو مسایلو په پیژندلو کې هم مهمه ونډه او مهمه برخه اخیستې ده.
نو زه چې د افغانستان د کرکټ سره ډیره مینه لرم. یو علت دا دی، نور علتونه هم شته، خو یو علت همدغه دی چې ما